په افغانستان کې هر کال له بده مرغه د روغتیايي نړیوال سازمان د تخمین شویو ارقامو په اساس باندې 3000 په شاوخوا کې نوي واقعات ثبتېږي. البته له موږ سره څومره چې روغتي خدمات ورته وړاندې شوي تېر کال 40,000 په شاوخوا کې ناروغانو ته روغتي خدمات وړاندې شوي ول. ځینې ناروغان داسې دي چې هغه په داخل هېواد کې درملنه ترسره کوي، نورو هېوادونو ته ځي، یا هم ځینې خصوصي سکتور ته مراجعه کوي. په افغانستان کې د اوس دپاره او کومه تجربه چې ما په داسې څو میاشتو کې دلته ودرلودل، تر ټولو عام سرطانونه او تر ټولو زیات سرطانونه په لومړي درجه کې د مرۍ سرطان دی، د سرې مرۍ یا اسوفیګس سرطان دی، او یا هم کله چې سره مرۍ د معدې سره وصل کېږي د دغه ځای چې موږ جي جنکشن ورته وایو. دوهم تر ټولو عام سرطان په ښځو کې د سینې سرطان دی، او دریم چې ما کم زیات لیدلی هغه لیمفوماوې دي یا د وینې سرطانونه چې موږ ورته وایو، د وینې د سپینې وینې د جدا دي، د سرې وینې د جدا دي. لیمفاوي غدې هم د وینې د سیستم یو برخه ده چې دغه تر ټولو ډېر زیات دی.